د وزارت وزیر اقتصادي مرستيال مله عبد الغني برادر د اقتصادي کمشن په یوه نوبتي ناشته کې چې د مرمرین پماني کې تر سره شو په بیلابلو مسایله په ځنګړې زنگ... توګه د طبي زیرمو استخراجول او پټوله کې د وزارتونو لاس راوړنې او د لا پرمختګ 파ړه خبري او سرګندوني شويدي اوس دا چې ورته ناشته د هواد په اقتصادي دګر کې څومره مفید طمعیدلشی غواړو چې پنننه خبرونه کې پټوله همدا موضوع تر بحث لانیو نیسو سلامونه وخت مو په خیر زه بریالی ساحلی او تاسو بدلون خبرونه ګوره د باسل پرم هم بلن ورکړي دریو قدرمنو ملمنو ته په استودیو کې را سره د په هنتون استاد محمد عاصف ستانګزئی همدار از ترڅنګ د اقتصادي چارو کارپو متو الله ځلند او د اسکایپ لاله هم را سره د اقتصادي چارو شنوونکه ډاکټر بصیر رنجبر میلماندی تاسو درې وړ ته ډیر زیات خرغلاس وایمه ځلان صاحب راځي خبرونه له تاسو په لکو کې په سر کې د وارت تناسب پاړباني وغه کې دغه سي ناس ته څومره کول شي ترسو د هیواد په اقتصادي برخه کې مهم رول ولوبوي بسم الله الرحمن الرحیم اول تاسو ته بيقول لدونکو تسالامونونه کې حلي وند کوم مو موضوعات باندې چې دا ناس ترتیب شوهي دا یادي تورته نور انس ترتیب دي دا عموماً زیربنايي پروژې دي ا یاده انفراستراکچر پروژې چورتا وینو د داسي پروژو او یاده داسي سرمایه‌ګزاري او د جلبو جذب لپاره لازم ده چې په داخلي افغانستان کې د مختلفو سکتوري وزارتونو او ادارو ترمنځ ګډه ناسته ترسرشي او په هغه ناسته کې ځینی تحلیلونه ځینی ضرورتونه اړتیاوي په ګوته شي چې مونږ په کومو برخو کې داخلی سرمایه‌ګزارې ته ضرورت لري او یا داخلي سرمایه‌ګزاران ته ضرورت لري او په کوم برخه کې نړیوالو سرمایه‌ګزاران ته ضرورت لري یا د ارتیاوي په ګوته شي چې موږ په پاکستان پا کې د زیربنایی پروژو یا د زیربنایی پروژو لپاره د اولیتوبندل لپاره کوم اولیتونه باید مطرح شي او هغه باید د ترتیب یا د غو پاساسمن دي د کټګوري پاساسمن دي هغه اولیت ورکول شي نو پدې اساس لازم ده چې دغه سناستي ډېری تر سره شي او په ملي کچه نه صرف مسؤولین بلکې د هواد اقتصادي کارپوهان یا په هر بخش کې چې د هر بخش سناست تر سره کیږي باید هموغه بخش متخصصین راوغتل شي کغه داخلي کغه کی خارج کیږي په ملي کاچا باندې یو ناشته سره شي ترسو په یو بستر سازی باندې کاروسی او د دې لپاره عمومي هغه پایل شده هغه ذهني سازی ده او د دې ذهني سازی د جوړولو لپاره ناشته د ټولو نه اولنی اولنی ګام ده ځاله سب ډیر ښه او سرازو دې ته چي ا <آه>، ستالسله نظر لکه څنګه چې تاسو په نظر ورکه چې ورت نه س ډیر مفیدی تمام د لېشي خو په دې شرط چې متخصصین هم پکې ځوان کډرونه هم پکې د لاغوی سره سره مشوره هم وشي ګټور تمام د لېشي موګ هميشه په یو څه بنه باس کوم گوایو چې افغانستان د طبي زیر مول ل پالوا ډیر غنی هواد موګ یو شتمن هواد یو خو کرا شو دې ته دغه برخه چې دا په خو د غستونځو اچي د نا سالم مديريت یا د فساد دشتون له لاس عبد ته زين اخواله وی چرامه شو او چې دا فرصت لاس ترا غلې دی لږه فرصت نه څډول باید ګټه پورته شي اول خو باید دا ویم چې مونږه چې څومره طبي سرچینې لرو یا طبي زیرمی لرو دغه طبي زیرمو لپاره تر اوسه پورې تخصصي سروې نه شوی چې مونږه دي ارقام ولرو او دغه ارقام په اساس د بیا تصميمونه ونیول شي فصلي دی وشي او په ملي کچه باید دا کار وزی تر ټول ډیره مهمه خبره ده چې موږ د په عمومي سطحا په ټول افغانستان کې ځیني تخصصي سروېګانې ترسره شي چې موږه موږ ته معلومه شي چې موږ د اټکل نه روزو دقیق او اعداد او ارقام ترسو او موږ ته معلومه شي چې په افغانستان کې په کوم په کوم بخش کې موږ سمره او سلره دا ټولو مهمه خبره ده ځکه تر اوسه پورې چې څومره راپورونه شریک شوي دي یا شریکیږي دا اکثریت په article باندې تینګږي ځکه چې اغزینو ته چې البته جنگ وو د شل کال یا سلوي کال یا پنځوس کال چې د جنگ له عمله هغه زینو ته د سروي متخصصین نشوي تلای البته خلکو سروي نشوي تر سره کولای د مختلفو ابادو په وجبند البته تک را تک نکې د لارې بندي وي نو aksariyat di umumi atkal na den rewalo atkaluno istifada shawala deena lazim ada da che pa yow takhasusi shakl bande de mukhtalif bar khulopara mutakhasisin istikhdam shiwaw yow sarwi woshi tarso mung de atkal na daqiq adad o arqam tarawarsi balei بل اغینو ورسته دا, دا لازم ما د چمونګه په داخلك مسؤلین په خپل کې سرناست وکړي په وزارتونو کې یو ډیر غټستونځ چې ډیر په خوانه موجوده ده او حتی ریاستونه یا داسې ادارې چې هغه وزارتونه نه دي نو په کې وخت ناست تشه یا خلاچه موجوده ده هغه د کارونو ویشت زخ ډیر مشکلات مونږ په دې کې لرو چې زمونږه لاحې وظایف دی وزارتونو ترمنځ د سکتوري تر، اداراتو تر اداراتو ترمنځ د مشخص ندي معلومي ندي چې مونږه کوم وزارت په کوم برخه کې باید کار وکي او کومي کې سر لا رہی او مختسي کار وکي مانسکی تداخل وظیفوي هم زیات ده لازم ادا چې هغه پالیسيانه هغه پروسیجرونه یا هغه قوانین چې شل کلمه کې جوړ شوی دي شل کلن دورته چې منګ تیر خړایدا او اوس فعلی حالت د پکتلو سره ځینی لاهي وظایف ځینی محدودیتونه مسؤلیتونه باید لسره ترسیم شي او هغه وکټل چې کوم یو سره اغلری اختلاف لري یا ټکر کوي سره لغینه ورسته کچیرته داسي برنامه یا داسي کارونه چې د ټولو د 100 سکتورونو ترمنځ مشترك وي باید په غیباندې د مسؤلیت د مسولینو ترمنځ د ناستو ولشي ترسو په خپل منځ کې د کارونو ویش وکي او یا یو ګټ کاری ټیم جوړ کړي ترسو غیلې لپاره خپل وخت مشخص کړي ډیوریشن یا وخت معیاني کې او به دغه لپاره کارونه ډیزاین کې مخته څنګه لاړو دغه نورستا بیا موږ کولای شو چې په دې باندې اغه کوم تخصصي سروې تر سره شووي یا تر سره کیږي د هغې تحلیل وشي ارزیابي وشي دغه راپور جوړ شي او بیا دغه راپور په اساس باندې پروژي ډیزاین شي زکه نو مو مهمه بارخېت سره نه ده چې باید په کلکه تری سره نه وشي باید په کلکه دی دی تخصوسی تحلیل او ارزیابینہ تیر شو د سرووی نه تیر شو یو راپور ته ورسیګو بیا دغه راپور په اساس پروژه ډیزاین کیږي زکه د پروژې لپاره ډیټا مهمه ده چې کله هم پروژه ډیزاین کیږي مونږ باید معلومات ولرو <سؤال> او هغه معلومات باید کاروي دقیق وي زکه چې یو نړیوال شرکت د تزه را دا وات کوم چې هغه د افغانستان دراش په نفتو او غازو کې سرمایګزاري وکي نو ماته دا مشخص نه ای چې په دغه منطقه کې څومره نفت موجود دی نو زه دغه د سرمایګزاري لپاره مجبوراً لا اٹکل نه کار واخلم نو کجیر تزه د اٹکل نظم نو زه به خام خادي پروژې په تطبیق کې دغه شرکت سره په جنجال کې کی واقع کیږم نو لازم ده چې دقیق تحلیل ارزیابی سروین کار وخت سری چې مونږ بیا ثبات جنجال سر مخ ده د رزیات عمله راجبړ سپتاز ستر ازما د زلال صاحب خبر هم تاسه واورې دلوس راجو دیته تخصصي سروي چې دا هم ډیر اړینه موضوع ده یو ښه ګورو د افغانستان جغرافیای موقع تچیر مهم موقعیت ده او په دې برخه کې تخصصي سروي او تخصصي اشخاص ته رزیاته ارطیالی د لکېګی ستاتل نظر ستړول یو میکانیزم به جوړ شي ترڅو دغه تشډکشي او دغه کارونه چي دی په سمه پر مخ لاړ شي د اسپیشلی او مهربان کونه مو سلامونه تاسو ته ځلان سرتستانه ځک سرت او ستاسو نور همکارانو او ډیرو محترم او قدرمنو لیدونکو ته د ځلان څخه خبرو پتاوین باندې هر کار ته څنګه اقدام کوو هغه یو سلسله مقدمات په کار لري یعنی پیش دېس په اقدام صورتونیسي چې کارونه باید انجهامسی دا بخښ زان سبلوخه توزیخ د تضیاو نقطه زیات هو ما چې ما هميشه تاسو ته تلویزیون ولارل نور رسنوي لارې په دې کې ښار کړی دا چې موږ مسلقه توپ ته زیات توجه حقوق مسایلو حتی د وزارت خونو په ترکیب کوهغه وزارتونه چې دې موږ یو بخش پورې یو ما مسلکی بخش په اړتیا لري او هغه ته باید موږ د مسلکی کسانو د ګمارلو حڅه وکړو چې لکه مې پیدا کوڅهګه خلاصي تظاهر دي مثلا په همدغه معدن په سروې وو د دې سی قراردادونو په کار کې او په شرووره کار کې پیسې خرج کړي بهرګيري نو ټول کې صحیح د سی اداري کسان لازم دي پدې کې حڅه ولري پدې کې نیت ولري پدې کې فشار واچي پدې د اقدام کې د قانونو کې مګر څوک تا خورا نه خمه کیږي به وایي. ام دغه اوس پم دغه گزارش کړي چې په خسویدا د جلسې محترم عبد الغنی برادر ته مشر لاندې څه و چې په هغه کې یو موضوع دا و چې د دمر ټیم لخوا نه چې د اینا کو د میسو استقراج قیدي ام سي سي د شرکت لخوا نه نوې وړاندېونه سوی دي چې هغه باندې باید خبري وسی. بلې چې په رکی برخه معمولا ا او بخښي دی او ری خپل به طرز دی نظر شاملي بله او د دې ستر څنګ برخور دو سهو منل سیو نه منل سیو په بخش منل سی څنګ تحلیل سی د تماسکي کا څوم په کار دي منګه باید یو قوي ټیم په دغه وزارت کې و درو څو پوغی کې قوي حقوقدانان دغه بخش مخکلا حقوقدان دی اوسيه کلمه ده پرې کې دې دې په شلو وجود لري تجارتي حقوقي رادي او فاميلي حقوقي نور ده هغه لري یو بخش هم دغه بخش په آدینو د استخراج موادو د قراردادونو په بخش ورکشده چې په دې کې موږ به قوي حقوقدانانو قوي اقتصادي دانانو او قوي مسلکي جغورستانو جو جو او ژولوجيستانو میچ دي برخه راغی په تاسو دغه یو ټیم باید په هر وزارت خانه کې د کار مربوط موجود وي دغه سې قرار دا ودونه د دوی د کشافت لپاره صرف ځلانته په ویل دي په قدمهاتي مطالعهات لپاره لا ټول د واقعیتو ته د تیرې دولو لپاره هغه ټیم په دې کارو کې شریک دي زه نه پېکېم چې اوس څه مونږ دغه سې ټیم په دغه وزارت کې لرو صفدي باندې ما هميشه څکار قاعده وسوایم چې د مونږه زمينه او ستګړنیوي نظام پراته باندې لږ درواسي او پراخو شتمنه یو نه چې خدای من ترકરીدی چې کنه دې استفادې زمينه فراهم وسوي د امنیت اړخه ده فساد دي کم راغله ده جزایری د قدرت لمه عزت لید نو ډېره وسایله غدي موږ څنګه دې سره برخورد حکومت چې موږ هغه هدي اکثر استفاده وسوکولې پدې کې یوار د لوی مسلکي کسانو ته د کار سپاره د دې تاسو موږ نیت لروم موږ هڅه کوو موږ کوشش کوو دا ډېر حقاره مګاداته هغه له موجوده امکانات وره هغه حد 100 استفاده وسیدا په اقتصاد کېدیمه د اقتصاد څه تعریفي یا صدا له د اقتصاد څه شته مختلف tarifat لري مثلا بعضی tarifat وایي چې د اقتصاد کې دغه قوانینو چې دي تولید او د مصرف او د چې دي چې دی ابتاده علم ده اما ګړیو بل څه ښه تعریف نه لري له موجوده امکاناتونه حد اکثر استفاده د بشري زویتهونو در افمله هغه دغه شی باید موږ ولر چې له موجوده امکاناتو نه څنګه هداکثر استفاده وسو کولای شي موږ پام دغه کار کې قرن دی مخترز نرسو اشتباهونو کو هغه اشتباهات په خوف د قرارداد د میثاینه کې وسو هغه قرارداد ډېخه قرارداد د پیوند راغلو او وخت زې په جزئیات غوښې نو په قرارداد کې ډېر خنوقه ولې تطبیق نوسو دلیک یو سم نظارتي <applause> سيستم نو فساد او التادير د زیات پرواکي او مقابل طرف اوس کولایسي دا <متحدث> کار وزندې تنهه تطبیق <applause> نکي او هیڅ نه و اجبار او جریمه هیڅ څه پد مورته ونه لغ دغه مسالي تبهه حقوق او څو اوس نه پیښنادو نه بیا ماغه شرکت منطقايي چې څنګه کا به دسي کوغه څه کې زیاتې چې کومې پدې کې موږ به دغه لازم معلومات او مسلکی پوهاولو تاسو څنګه ور سره لازم به خرڅوک په دې ماته پدغه ټولو کې پتايي د زلال څخه د خبرو باندې چې موږ په مسلکی وزارت خنو کې مسلکی کتاب ته توجه وکړو خسرې توپ امانداره توپ ادم د فساد دا ډېری خبرې د موږره د مسلکی توپ د حرفه وی توپ دغه خاص یو هیج نه سي دکونه منګ دې خجول جسان درلودل نو په کې چوز پاکستان چ پارٹی دی ورته دې چې ډېر زیات ویل تا کراچيوانی کوي موټروانی کوي پین کې تحصیل کوي دا په شو روي کې تحصیل کوي دا منګ پولی ټیکنیک انسټیټیو د د راځیا د مننه رنجبر صاحب دا چې اوس تا کادرونه چې تل دي د متخصصین چې تل دي څټول باید بیرته راوګرځې پدې اړه باندې بیا ورسره با سولې روي زیات موننه به تر ترګرځم از ترګزه سپتاس تر ازم د لوګر د عینک د میسو خبره یاد شو خای چې دغه پروژه هم په با دې باندې کار پیل شو پدغه ناس ته کې دې ته هم اشاره شوې ده راځو دې ته چې په خوا کوم استونز وي یو خو د لرنجبر سیبو ولې فسادو نور کوم استونز چې دغه کار دغه پروژه په ټاپه ولاړ او کدا چیرته پیليږي بیرته په کار پیل کوي دغه د هواد د اقتصادي برخه کې څومره مهمه او ګټوره رول وبولي رو، رو شي او خلکو ته څومره کاري زميني برابرول شي بسم الله الرحمن <سؤال> الرحیم سلامونه کې هله تاسو ته سائلف عملمنو محترمه او ټول علی دن کوتا علیکم سلام کو ګورو البته دقیقاً بعضی مشکلات لوجی البته په تیر دوه درې لسيزو کې چې د میسایناک هغه کوم کانټرکټران چې ول لکه چاینیز کمپنیاں ني ولي یا د چاینایي سرمایه‌ګوزاران و دوی اليبته د دوی هرا مشکلات چې دایمن را برسرې سيولې دی baseX سیاسي کړی لوجې یا اغه بهرني استخبارات د ننه د افغانستان چې دوی نغوخته چې ګواکې د افغانستان اغه شتمنې افغانستان په خپل درد خړلسي <تصفح> لکه څنګه چې د سیګار د راپور پاساس باندې په تیر دوونه کې چې دوی خپل لاس راپور نشر کړی دا او دوی ویلي چې ګواکې امریکا په افغانستان کې تر 3 میلیارډ ډالر په زیر موندې پنګا چونه کړی دا د دغه پنګ واچاونو اغه کاره مقدار یا اغه فګرز په یوجي کې موجود نه دي دوی چیرته کړی دي دغه لکڅنګ زما په تحلیل باندې چې مخ په لغه کې تحلیل کړی دا د دوغه سرمایې گزاري په شکل د ایلېګل غیر قانوني سرمایې گزاري د افغانستان په زیر موه اغه په داس یو شکل ولا چې زما په تحلیل باندې چې دوی با غزاې کوم یو چې ډیر قیمتي اجناز د زمنګ لکایلمان سایت کې به دوی اغه زای به دوی خپل بیس جوړ ک چې غزي کې دوی اکسس ورته زیات و اغه شاو خوابه دوی د خپل له واجب نه د خپل او غیخبارات له واجب نه بدوی نام نه کړلا ترڅو پوری وکولای شي د نننه دوی غ خپل د ریفاین د تصفیخ په مشکلات اساسي بنسټونه خپل کی دي او ترڅو پوری دغه تصفیه په یو غیر قانوني شکل یا په شکل دي پټاوله د زیر مید افغانستان دوی الټويسي دغه دغه لواجنه البته امریکا په شمول د نور نړیوال استخباراتو دوی کوشش کوي ترڅو پوري دا میساینق ورته د پروژه ترڅو د افغانستان په خپل داخلي یا یو اقتصادي خلا د افغانستان سره مناسبه سویه دائم مناول دغونم دوی دائم من کوشش کړي ترڅو پوري ګټه لاس تراوړي ني غوښته ترڅو پوري چينایي کمپنيان یا چينایي یاغ پرسونل چې افغانستان ته کمنګالبه تديدي شواید همو لږ افغانستان ته د چای د چين د چين دې کنټرکټران خپل پرسونل راغ افغانستان ته دوی ته پلوګار کې یو بیل فاميليان جوړي سویستو غنځيون د دوی خپل زيت لاړه دوی خپل زیتر رسیدا سره دوه درین جنران د دوی, دو دو دوی غوښته ترور سولې دغه ترورکاول او دغه سی مشکلات لنجره جوړول البته د ټول دی مخ د نړیوالو هغه استخبارات لاس وحانه وا چې د افغانان د زیر موته نه پرېغو د تر څو پورې دغه لاس رسانه یو ځبه وړاندن او ستانګز صاحب کینال تبه داخله کې هم ځیني کسان په دې کې خکېلو والانه البته زه فکر کوم چې هغه نړيوال استخبارات چې دی د استخباراتو تاریخ بم دی چې دوی خپل لاله تک دایمن دوی په غزي کې خپل کړي د دوی به ضرور خړې کړي لری دامدغه افغانستان په وګړو چې دوی البته د قدرت جزيري درلودلې په واخی او د دوی لوخو نډیر سپورت کړي ترڅو دغه خلکو باندې دوی کارو کې او دغه نام نه کې ترڅو پوري دغه خارجي کنټرکټران چې دی یا دغه پروجیکټ د خپل کې دو دوی د لپاره ترڅو دوی ته وخور نه کې دوی دغه کارو کې اما تروس کمن غفعلاً دغه وخت یو ګورو البته د چین لکپتی راپور کې هم راغی چې چین په دې هڅه کې د البته چې خپل لغریل پټلې د ویل افغانستان سره ونخلوي بل خصوص می سايناک سایت کې په دغه ارسا کې البته دوی لکه څنګه چې وزم مولوی صاحب برادر پرپور کې موږ وکړه دوی یاغه چېړنې او سیاهه مشکلات باید را برسیږي تر څو پرې 300 مشکلات دي دوی دغه پروجیکټ امپلیمنټیشن ست نارضي دوی تدبیق کار نه شروع کړي نو په دغه ارسا کې زغواړه ما چې صرف دوه نقطو ته دا یا دوري کومه کومو ګورو البته د انډیا یا د پاکستان یا د غونډي ودونه کومو ګورو د دوی هغه د تبي زیر مودره اوستلو خپل ستراتیژینې جوړول او د دې تحلیلول او د دې ته یو خط لایحه جوړول کدا چې د دوی منګه غا سیاسي بخش او غو سیاسي بخش کې دوی, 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 دوی خپل ستراتیژینې تحلیلول دا ترجمه کول د همسایه وغو ستراتیژینو تکتل چې په کوم ځای کې دوی کامیابی لا ستراوري په کوم ځای کې د دوی غو مشکلات دي دوی خپل ځانته یو ریسرچ سنټر یا تحقیق سن مرکزونه لري تر څو په دغه تحقیق مرکزو کې دوی غ خپل غ کوم تخصصي خلک چې داره ټول او دغه تخصصي خلک په تاور د مثال کچیر ته مونږ د می سائناک د قرارداد تطبیق ته زو یا مونږ دوی سره یو قرارداد کې اغه کوم قانونونه یا د قراردادونه چې دی چېږي کې ډامیجز دی یا کوم ډیلی کې کانټراکت کوم وصول byteArray دورتو تعین سي په دغه ارسا کې البته دغه تخصصي خلک په دغه ریسرچ سنټر کې باید جوړي سي ورته د وزارت مادن لم محترم لخوا څخه تر څوغه تخصصي خلکو ګومړل سي چې دوی باید دغه استاش تونزي د خپلې جامه دي سره په تحقیق دي خپل هم سايګانو لکه انډیا یو خمي سالې وخه بیلګه د افغانستان لپاره کېدلې سي دغه ستراتيژي نه باید تحلیل سي او ته باید ترجمه سي تر څو شیر سي غ خپل خلکو سره وګوري چې دوی په کوم اساس روان دي کمنګه ګورولبته د ټول نړی کې د اقتصادي ودې یا اقتصادي خوځښت اساس زیر می دی د یو ملک چې خوشبختن افغانستان په درې ارسو کې کمنګه ما مخ کې هم یادوري کړي چې په درې ارسو کې د افغانستان اقتصاد تعریف شوی دی د افغانستان زرات جمع د افغانستان زیر می او ارسد افغانستان ترانسپورټ چې خوشبختن <تصفح> اسلامی مراد تم دغه درې وړو سېکټورو ته کمنګه ګورولبته ډنګ په ل دوه غ خپل کار شروع کوي دا خې جدید په خپل کارو کې اما د بعضی مشکلاتو لوځي لکه د تخصصیتوب تحقیق تحقیقي مرکزونو جوړول تر څو پر دوی وکولای شي د رنجبر صاحب د خبرې په تایید باندې چې اقتصاد هدف هم داده چا ني منګل یو کم منبینه باید اغه عزمي حد غټه واخیستلای شو تعریف د اقتصاد داده نو په د غرسکه باید د تخصصي خلکو ته سنټر مر... اغه تحقيق مرکزونه جوړ شي که په باندې ډیر مصرفم راضي باید چې حکومت ته تن... تمویل کی تر څو پرې دوی ته اساس د م... د د د مدنيات او اساس د سیاست اساس د ټولنیز اجتماع اصول باید یو پرنسپل یو اساس جوړ سی لغینروست باید دوی لړ چې تر څو پری وکولای سی یو خبر درځه ته منځلن څه پوښتنه مونږه طبی زیرمه لرو د پراختیا په برخه کې دا چې په بی زیرمه پراختیا پیدا کړي په دغه برخه کې وسړول یو میکانیزم تاړتي دا څه باید پر و شي ا لکه څنګه چې دوستانو هم د موضوع باندې بحث وکي یو موضوع ته مهمه ده چې باید خبر پیوشي هغه مونږ په انګلیسي کې ورته سنرجي وایو یا د مختلفو پروژه ترمنځه مختلفو بښونو ترمنځه یو غډر یو غډ رپت <متحدث> یا <يو> کاری <قاري متحدث> تړون جوړول ډاډیر مهم لكا لكا دی لکه څنګه لکه تاسو د میساینه کې مثال مخ کې ورکړل د میساینه کو د میس د استخراج یو پروژه ده بهلته هرڅو چې کنټرکټر وي قرارداد دی وي غته د قرارداد هم ورکول کیږي چې دوی به سرک جوړوي دوی به شفخانه په منځقه کې جوړوي دوی به مكتب جوړوي دوی بو ور سره نور د کلو د پرختيال لپاره کار کوي اغه ور سره س... هغه زميمه کارونه دي چې هغه قرادیت قراددیت په زمایمو کې ور کول کی ولې د اصل کار د میسو استخراج وي bale په دې کې وډیره ستونزمنه مسله او ډیره مهمه مسله چنده د افغانستان د تاریخي اباداتو ساتنه ده مونږ د میسانک په پروژې کې یو څه چله لا سور کړل اغه غټه خبرم داده دا چې د مونږه اباداتو باندې کنټرول نهو تاريخي باداتو باندې کنټرول نهو دا ډیره مهمه خبره ده چې مختلف سکتورونه لکه فرض مثال کډمیس او دمسو د استخراج پروژو ورو وزارت معدني مخته وي نو لازم ده چې د سرک د جوړونې لپاره د ساختمان لپاره فواید هم دخیل وي د مکتب د جوړولو لپاره معرف هم دخیل وي دشفخانی د جوړولو لپاره صحته مهم دخیل وي او همداسې اطلاع او کلتور چې د تاریخي اوباداتو ساتنه وکړي کچیر ته دغه وزارتونه داسېکټورونه دی وی ملی پروژې لمنځنوي استلشي او دوی په کې صحیح نموي نو لازم خبره ده چې وزارت معدن نشي کولای چې د نورو سکتورونو د کنټرول لپاره دوی خپل وزارت کې متخصصین استعمال کړي او هغه مصرف په ځانمني وخل کچیر ته په شلو کلو کې تیر دوور کې دا یو ستون زمون غلیدلې و چې به وزیراتو نو کې د س کار شوي چې داخلي یو لابراتوار خاص د د د موادو د ټیسټینګ لپاره جوړ شوی دا نو لازم عدد چې باید وخت تل سي چې آیا په افغانستان کې په ملي کچه په مختلفو نورو اداراتو کې موږ د لابراتوار لرو کنه لرو <applause> ولی ز د لابراتوار ز خپل جوړ کما په موادن کې چاغه د سرک د بخش د ټیسټینګ لپاره جوړیږي حمداسې مختلف متخصصین استخدامي چاغدي پروژي اغه مصرف غټوي نو لازم ده چې مونږه مختلف سکتورونو سره یوځای کو یو سنرجي کریت یو سنرجي پیدا کو یو رب پیدا کو تر سو چې مختلف پورټفولیوګان په یو واحد چترنه مدیریت شي دا یو موضوع بله څنګه کولای سوچ مونږه زربینای یا پرختي پروژې چې دی د دې ته واده ورکو په ملي کچاباندی څوک چې مسؤلین دي په غټه کې کاغه وزیران دي چې هغه موینان دي چې هغه رئیسان دي ادارو دي دا درجه اول مسؤل دي چې دوی په افغانستان کې په لویه کاچکی یو ملي د زیربنادي پرښتاله پره د ملي پروژو یو لوی پالیسی جوړه کی او په غي بندی د ټول وزارتونو د ټولو سکتورونو اکتفاوي او موافقهوي یعنی ټول پکې دخیل وي یو مثال ز درکم شاید دا جالب وي په شارینه او کې یو سرک جوړی بد دي په اشاره نو کې یو سرک سرک نه بلکې پروژه دا چې مونږ دی فایبر لاين تیرو دی فایبر دی لاين دی تیرول لور لپاره سرک چیريږي سرک کندن کاری کی سرک یو کند د سرک لاندې فایبر اپټیک تیرو مګر ام پنس کله کیږي دا سرک برته ډکڅوې د پخور باندې زکه چې د سوسېکټورو نو ترمن زاد تا اوفق نه وشوي اغه سرمایه هغه پیسې چې د دې سرک یا د پیادهرو د جوړولو لپاره مصرف شوي وي نن دیو فایبر اپټیک د پروژې لپاره لمنځه لا یا د فایبر اپټیک د پروژې لپاره موږ مجبورن په پروژه کې د سرکونو د ترمیم یا د پیادهروونو د ترمیم لپاره ځنطف بودیجه هم به نظر کېونی څو دا غلطو غډوډي و هم غغي اصلا وجود نه درلود دا د سينو چې وا دا دا و سم دا دا ختمه شوي نه دا, دا و سراځو دی چې څنګه موږ د پرمختیا ورکو څنګه نو اول خبر به چې وکړه غداده سي مونګه په ملي کچبندې اداراتو ترمنځ په لوې کې په رهبرۍ په کچبندې باید یو داسي عمومي غټه پاليسي جوړه کو چې مونګه څنګه افغانستان ته کومي پروژې په کومه درجه بندي کې هغه تاولویت ورکړو او هغه په اولویت بندي کې نظر کېونی سو, سو کلني پروژې او سومره وخت کې باید تطبیق شي دوه دو هم دغه لپاره دا لازم ده چې باید د هغې د بستر سازی لپاره فکر و شي تخniki خلق بهرمانی سروي وکړي دغه هغه د پروژې د پیل مخکي مقدماتې کارونه ترسر رس بل غیله لپاره دا لازم ده چې مونږه فکر وکړو چې آیا زوړ ته بودیجې لارم کنلای کزه چرته په ملي کچا وزارت ماليه دا نشي تمويلوله بله زه دا وګورم چې آیا د دې د دې پروژې د تمويل لپاره زم ملي سوداګر په خپل پاکستان دننه زوړ ته فند ریزنګ کوي سم کنه زوړ ته اګه سرمایه‌گذار را جلب جذب کوښښم کنه کاغه نسی کې دی دریم آپشن او دریم لار ساده اګه نړیوال مارکیټ بیا موږ مجبور یی چې نړیوال مارکیټ ته ووځو نړیوال مارکیټ کې داسې برنامه جوړ کو چې اګه د سرمایه‌ګواری د جلب جذب برنامه وي اګه اوس حالت کې زخت ستونزه لري زخت مشکلات دي ځکه چې افغانستان د رسمياتو یو ډېر مشکل سرمخه او نړیوال سرمایه‌گذار په افغانستان کې په دغه حالاتو کې سرمایه‌ګرنی نه کوي ککې هم اغه به یو توسل سره کیږي چې هغه به د ملي تجارت په رابطي سرکېږي. باقي چیر ته ملي تجارت ته وو او هغه وخت ورکو چې ملي تجارت خپل وکړی چې نړیوال تجارت ځان سره شریک کړي او افغانستان ته راولي د امکان په زیرا د ترډیر هدف پورې. نو د دې لپاره لازم ده چې موږ دغه سلسله د پروژې د سرمایه‌ګزاري او ترتیب کړو او د منځ د قدم واخلو. یو شی چې اخر کې وایم د سوال په جواب کې موږ ډيري ملي پروژې پرمختي پروژه یا پرختي پروژه په افغانستان کې دديد دديده عاملنه وجه یعنی دديده وجه نه تر اوسه پورې کار نه د پکړې چې موږ ورته بودیجنه لرو وخت چې وزارت ماليه ورته بودیجنه لري ایا دام کړې دي چې د غیر سرمایه‌ګزاري لپاره په یو پی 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 باندې کارو ایا دام کړې دي چې ورنړېوال شرکت نړېوال مارکیټ کې د د سرمایې د سرمایه‌ګزاري د جلبو جواز لپاره مو کوم برنامه ورته ترسره کړی نوسوک ولای چې موږ د 10 کاله شل کاله درس کاله 50 کاله موږ متضرص چې زمما د دي یو ډیر حیاتی پروژه چې هغه حلقوي سرک دغه د 50 کاله با جوڑسی د دې وجنه چې زمما وزارت مالي بودیجه ورته نه لري زمما ايد عمر نه دي نو ورس نور نور به هم لار هم چې سر مې گذري جل بجاس کوم او دغه نه باید کار واخلم کې څوک نکي زمما په نظر دا دا په تخنیکی له ها سره خیانت چې څوک کوي راځي ته مننه زلال صبر <بال> تر <بال> ترګر <بال> زمما <بال> رانجبر <بال> <بال> صاحب <بال> تاسو تر ازما زلان څه به هم ویلې یو اساسي او لوېستون زاغه د اړوندور ارګانون ترمنځ همغږي چې دا هم یو ډیر اړینه موضوع ده تاسو ل نظر په دغه برخه کې همغږي ته څومره اړتیا ده ترڅو واغه په خوچ کومي تجربه یو اغه تکرار نشي او د کورونا هم په سمته غ پر مخ خلارش هغه همیشو ویری دي د ټیکروم د زلان څه به خبر پتاې ده نه من دا وایم چې بل وزارت د اقتصادي فعالکو داغه وزارت په خاډه پلانګزاري وزارت وو د برنامه‌ريزي وزارت وو کمیټه د دولتي د پلانګزاري و هغه وظیفه درلود چې د افغانستان د ودل لپاره هغه هغه جوړکی زټو لغه پلانونه او هغه پروګرامونه جوړکی bale کلک مت هغه سیسیر او غะ دې هر بخش بیل پلان جوړېدل او دی پاینل بخش په لانو نه بیل جوړېدل چې څنګه دې مختلفو بخشونو هغه سره هنګسی چې یو بل ته تازه نه وقینسي یو یو بل سره کومه کوکی دا وزارت باید فرآده خپل مره اساسی وظیفه باندې چې هغه برنامريزي ده او ستا ستا ارزو کپ څو پلان د ما صدر دا ما داود خان په وخت کې جوړ سول د 15 کلم پلانونه د مغوزه ته خو جوړ سول دقیق <متحدث> جوړ سول خب یقینا په ځا په دولدل مګه ته د یقص سره جوړ سول نهغه شې چې مونږ په افغانستان کې لارو د مغو وخت لارو د مغه پلانګزاري وخت لارو د مغه پلانولو نه مونږه هغه پلانګزاري بیا را نه وله په دې مملکت کې نه هغه کارونه کې چې ځلانسه بويلي موږ یو سم هدف ته رسیدل شو موږ یو مرکز به یو لارو چې دغه ټول سره هم هنګ کې د بینول ا ساهویغه چورتوي پلانسيوي هغه به جوړتي ورته او منفردي جوړكي او د دې عوایدو جستوګ اوس په دې رجاوکه او رما تاسو به مواردليسه پلان پروژه پلان سو کار شروع سو او ديغه مسارف ته د پلان پروژې له عوایدو څخه دي دې پلان جاي عواید به بدات هميلي د غلط تعین خبرده طول اوائد باید یو مرکز تلار سی طول اوائد در هر پروژه در هر ځای کې وخت دولتي دي اوائد باید یو دولتي اوائد ترلاسه طول مصرفونه باید لمغ یو مرکز وو سی په هغه کې موږ کولی شو د سم هواند کو هم در اوس په ډیر ځایو کې زوړم ته تحصیل تلویزیون هم دا ویلی چې دا پروژه تایید شو د دې مصرفونه په پلان جا له کوم رکا ته نه لږ اوائد دی فلاني معدن نه فلاني ځای ته ووزی داخله تاریخ بر په حساب کې د دا باید لرسې یو مرکز باید دی پټولو با شانه کې پلانګوځري کې باید یو مرکزی دیغه په تمویل کې چې یو مرکز باید دی موږ په افغانستان کې هميشه په خو یو عادي بودیجه یو انکشافي بودیجه دا انکشافي بودیجه زاد پلان پورې تړاو لري فکه چې پلانګوځري کوله د انکشافي بودیجه ټول غیر مصرفه وله بجنالاته مالي فکه تمویل وله مصرف کې د صلاحيت نه ټول جبوږه ټول پروژه تمویل دي ټول تاسیس کړي مات په دې کې دغه مرکزيتونه باید په با افغانستان کې ایجاد شي او هغه کې سم متخصصین خدمت وکړي د هر لحظه مسلکی د حقوقي او اقتصادي یوخد پا... متخصص ټیم ارتياد چاغته اشاره او شاووس کرا شو دې ته آیا منګه هغه امکانات په لاس کې لرو ترڅو د پروژې د استخراج په برخه کې موثر تمام شي دغه امکانات چې لرو دا, دا ورته بسنه هم کوي نه دا بسنه په هیڅ صورت نکوي سم دا اوس په همدې شان د تقدیر ونه ده چې ډیر تلاش کیږي چې دا وی پروژې هغه څنګه څنګه ا صالح <سؤال> زیک شعبو صالح <سؤال> زیک ویلی چې هم د راتلبرخه کې هم د باندې په برخه کې هم د همو نه خپوه واخله چې موږ هميشه ویلي دي چې دا غزوري ترين ساحه دي په پالیساس کې په تاوجو سي تاوجو سويته تلاش کوي ټول اراده او تموجو ده مګر منابع کفايت نه کوي نه د موږ مالی منابع کفايت کوي نه د موږ بشري منابع په کفايت کوي د دې دلیل دا دی چې موږ په داخلي او غون او اوهیت او امکانات نه لرو چې د قتل تمویل کی دغه خاطر دې پروژه پات کې ترڅو موږ عواید او تپیداکو یا موږ پروژه چې تمویل هو هغه دغه چې په څا په تميلي کې سم هغه مرابي او ته قبول لازم وک نو رسی راځبر څه به دغه امکانات څنګه برابر کو پښتنه دا د همیشه خو به موږ همیشه ویلی سي دیل قربت بین المللي هغه جستجو سي مگر بین المللي دې سرمایه گزاري او جذب افغانستان ته سیاسی اقدام خوري مونږ باید پرسمه ته په شه دلسو مونږ کله د دنیا عضو نه سو د دې د ملل متعد عضو <سرم> نه سو په نور وسه باندې که مونږ عضو نه سو بل فیله په بیا څو خارې بل خبر ده مګر بل فیله دغه عضو نه سو فعال مې سو پرسمه ته نه پېژندل سو لوګي کمپانيګاني هغه چې هم کار نو د تملري دا نور لري او په چا ات نقي یو چين جور ات خړای دی د لپاره چې پاپانستان کینیساری منابع خپل لاس تروري چې په دژاو کې سرمایه گزاري وکي په مداریا کې یا په مساینه کې یا په نورو کې په دیو کې هغه د جور ات کړی دا د هیڅ ریسکورې قبول کړی دی نور نه قبولې دي موږ داخلي سرمایه گزاران موږ نو سره جذبونه دی د دل لپاره چې هغه اعتبار نه لري مو عالی لیکه تکرار سیبه هم اصلا تکرار ده که اختلاف را سی دی منګه د دولت په من سی یو دغه سرمایه گزار په من اوس کی ډیره زیات همانا رنج برته پیټه درته کور ودان یو د دې کې په دې کې یو د قضیه د کړده که اختلاف را سی یو مرجع نسس دا حل کی در اختلاف به منګه دغه سرمایه گزار اغل د دولت سره داوا لري باید یو بین مللی مؤسسه دې داوا قبول کړي منګه چې فرسمتونه په جنه اصول څوک نه قبلې ديغه خاطر خارجی سرمایه‌گذاران او د منګل لو سرمایه‌گذاران چې سرمایې په خارځ کې دوران کوي ډېرې ډېر ځرأت نه کوي چې په افغانستان کې د اغه سرمایې په کار وځي د تصفیه خدمات کور ودان کور ودان ستاسو یو بل موضوع شي هغه پدې نهسته چې په بحث شوې هغه د قشقری د تیل او د غازو د استخراج او د تصفیه موضوع ده اوس په دغه برخه کې آیا دومره امکانات منګ لرو چې دغه غاز او تیل چې دی د تاسفی ده غه بیر چې دا په سمتو غه او په خطو غه مختلط شي لکه څنګه چې دا غسی زلال صاحب یې دا وری وکړله من ګورو البته د خپل بودیجه چې کله د سختار دی, دی بودیجي کیږي سایل صاحب باید دوی وګوري چې زمونږه انکشافي بخش ته باید څومره بودیجه باید دوی زنګړی کی او څومره زمونږه عملیاتي بخش ته اما کومه ګور البته په تعریف ته تجارت کې <تصرف> د پايسو يا د اغه پايسو کمخ سره منګه دی بودیجی و درول د له تخنیکی ساید نه دقیق قنچ یو کم ورتو یي چې او غفلات یا نرسیدگی یا یو کم ظرفیتی ده باید چې د دغه لواج زمنګ دی بودیجی د کمخ لواج زمنګ هغه کوم ډیر پروفیټیبل پروجیکټس چې دی یال هغه د ژوند حیاتی پروجیکټ د افغانستان چې دی د دی ودروله تخصصي ساید نا یو رقم ز فکر کوم چې کمخ د هغه تخصصيات رامن استقiqui کوم ګورو البته دیو پروجي د تطبیق لپاره مونږ ډیر زیات مختلف اړرلرو بله <سؤال> <سؤال> او ولین مونږ په یو ادارې کې ګورو کچیر د وېداري و, و نوې پروجیکټ تا شروع کیږي دغه امپليمنټیشن کیږي موږ انټرنل سرس او فاینانس ګورو کده نه موږ سره داسې منبوي مالی چې ګواک موږ ولې سودغه پروجیکټ لم دغه منبینه موږ تمویل ولې سو نو دات از بهتر اغه یو موږ ته یو پلاس پوینټ دا یو یو اغه یو ظرفیت دا چې یعنی زمنګ اغه دی پروژي مصارف نه زیاتې یعنی مکملن رزيخ پلي ادارې ته کچیر ته موږ داخلي منبوي موږ نس درلودلای نو بیا موږ دویمې زو اغه په شکل, شکل دی قرضیا یا په شکل دی صاحمیا باید خارجي سرمایه‌گذاران را جذبول دغه پروژې ته چې یو مشکل و اوس په دغه واقعي اساسي د افغانستان کله چې خارجي سرمایه‌گذاران زی په یو ملک یا یو پروجیکټ کې دوی سرمایه‌ګزاري کوي دوی خپل اغه اف ډي اې د پارا فایرن ډایریکټ انوېستمنټس خپل رولز لري دوی دغه ملک اوله دوی یو غسوا ټنالیسیس یې چلوره خلونه د دوی تحقیق دوی کوي ګوري چې آیا دغه ملک له سیاسي اړخ نه سبات لري کینه لري چې دلته سرمایه‌ګزاري کوم ایا دغه زما سرمایه‌ګزاري چې دلته کیږي دا به سی وی کنه دیت خو به څه مشکل نه رسیږي د دغه مشکلاتو د دننه کمنګ چیرته انټرنیټ سرځي داخلي منبي نه لرو دي د فاینانس لپاره خارجي چیزونه موږ دام یارون اول باید وکتل سي د نن زمنګ دغه تخصصي خلک لکه مخکه چې ما یا دوري وکړه چې زمونږ ریسرچ سنټر یا تحقیقي مرکزونه چې جوړسي دوی د خپل ویکنيسز یا خپل هغه ز ضعف نوقطوبان دوی فکر کوي چې څنګه ځکا ولا سما چې زه افدیا ته یا خارجي سرمایه‌ګزاري د جذب د پاره زغه اصول برابر کم چې په دې کې البته زمونږ ل ټول تر مخ یو نړیوال مشروعیت راځي نړیوال مشروعیت باید زمونږ اغه اصول اغه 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 اساسات باید منګه برابر کو تر څو پوری منګه وکولې سنړې ول مشروعیت ترلاسه نتر مخې لاس تر اودو دویم دین زمنګلبته په دی دې کې چې د افغانستان اغه البته اجرائيه قوه چې باید دوی غ خپل شدات تا وغ خپل کاورج قوی کی ترڅو پوری وکولای شي لکه پتیره کې څنګه چې خارجي استخبارات نغوخته د افغانستان هغه کومه ستراتیژیک اقتصادي پروجکټ چې دی ترڅو دا تطبیق تلاړي سي دغه اجراي قوه باید اغه زمينه سازي وک ترڅو پوری چې خارجي اغه استخبارات یا مخکې اغه وړې دي جغزري دي قدرت او صلح الحمدلله منځت لري د دغه منځوړل او اغه زمينه سازي د دغه لارې ترڅو پرمغغه نړیوالو سره تزن برابر کو دي اف دي اې چې خلک منګه سره راسي اف دي اې وکي نو په دې احساس باندې البته کومه د نننه ز مالي منبئ نه لرو او منګه نور دلتلاس په سارخګو چې گوکه منګه نسوکه ولای دغه پروجیکټ تمویل کو نو دلتزم منګه غا تخصص تو کم اختره منځتګي چې و به کولای سي تخصصي سايت په دغه باندې کارو کې تر څو پوري غیر د خپل داخلي منبئ خارجي منبئ ته اغه زمينه سازي وسي تر څو پوري غو را سي منګه ولای نه ځل نه سي په بل موضوع چاغه ترانسپورټي زیربناوي دغه په اقتصادي برخه کې ډیر مهم رول رو لوبوي دغه ستونزه دغه ترانسبورټي زیربناوي معیارشي په خپل د هیواد د اقتصادي پرخه کې د تومره غټور غام کېدلی شي د حقیقت چې ترانسبورت په تجارت کې په اقتصاد کې زختي رول لري ځکه چې زمونږ محصولات کول سي چې د ولایت نه بل ولایت ته 파سانتوګه پډیر کم وخت کې ورسيږي او کچیرته ترانسپورټ لکه اوس مخکچ مونږ تقریبا پتیرو کلونو کې د مشکلو سره درلودل چې زمونږ اوس هم ځینو ولایتونو کې د ولایتونو ترمنځ کوم سرکونه لوی سرکونه دي اغه سرکونه اوس هم خام دي نو کچیرته مونږ دسی خپل تو کې دی او اغنا ولایت بل ولایت انتقال او یاد ګرمي د وژنه یاد سرک د خرابیدو د وژنه اغه ته zarar رسیدي کی مشکل او پیدا کیږي او هغه کیفیت نصط کې چې دی یوزنیبل زیته انتقال سیب ا د یو مهمه خبره ده بل خبره ټول نه مهمه ده دا چې د هم باید په نخسی چې کوم مواد یا کوم خوراکي توکي یا کوم اجزای صادرات لپاره چې مونږه کارو اغه د ترانسپورټ شتا ترانسپورټ ته په کتل سره او راتلونکي ترانسپورټ ته هغه مونږه وغمني سرمایه گزاري کوو بعد په دې باندې فکر وسی چې زمونږه په دغه لار باندې کوم شيزي او کوم زی ته زی زګر camera مې یاره نو باید په نظر کې ونی ول سي <natural> لکه یو مثال دا چې کله مونږ په کندوز کې د کندوز میوه خټکیږي فرض مثال د شمالي طرف راځي بعضي دومره را تنکی او دومره تازه وی چې هغه تر کابل هم نشي را رسیدلی نو د ترانسپورت په دې کې وړه غټ رول د سړک خرابواله د سړک خرابواله د هوا خرابیدل دي دا یو <forth> موضوعات اوس کې ترانسپورت صرف سړک نه ده باله ترانسپورټ کی موټر هم راځي د ترانسپورټ کې هغه ټول سہولتون راځي چې زمونږه میوې جات زمونږه سبزیجات یوزینه بل زیته په منظمه او مسؤون توګه باندې هغه انتقال کړي ځکه کچیرته فرض مثال د کیفیت لړخنه کوم سبزی یا کوم میوه چې فرض مثال هغه د افغانستان د شمال له د افغانستان هغه تر راځي مشرقي ولایتونو ته راځي نو تبي د مشرقي ولایتونو ګرمه یعنی یو چلون ته هم کچیر ته یو چلی موټر ویناو د سهولت برابرۍ دی نو د دې لپاره لازم ده چې هغه کیفیت هم په نظر کې ونیول شي او د سرکونو د جوړښت د ټول ټولي چارې باید د متالین تیری شي یو شی چې مهم ده اکثر مونږ په دې باندې ډیر بحث نکودا وړه مهمه خبره ده مونږ په مودیرتي کچکه د مالی د مالی ا هغه څومره ريسورسز او منابع چې مالی باید ولر په وزارت مالیه کې یا بودیجه کې باید ولر د غیله لپاره مونږه عموما فورکاستینګ کو <تصاف> نو هغه فورکاستینګ چې دا ممکه چې ویل چې مختلف وزارتونه یا مختلف سکتورونه یو بل سره کناسته ولري سکتور کغه ناسته ولري کولای سي چې یو بل نووري ځکه مونږه فرض مثال یو د همغه غې مساله چې موږ ورته اشاره شو دا ډیره مهمه یو موضوع چې دا فرض مثال معدن وزارت د استخراج دغه زغالوک باله او د زغال د استخراج لپاره کافی کاروک زه ډیر استخراج په تیر دوو دو دونی مو کلو کې و شو مګر هم دغه زغال وزارت تجارت له خوانه هغه لازمه تسهیلات ورته مهین نشول چې نړیوال مارکیټ ورته پیدا کړي نړیوال مارکیټ ورته پیدا نشو زمون دغه زغال چې پاکستان ته لاړل پاکستان کې په دوم رقم قیمت باندې خرڅ شول چې د تجارت پیسې هم رونه وتلې سید bale نددا یو ډیر مهمه خبره ده جالب ما ته دا و چې په دغه وختو کې چې کله زمنګ د استقرار د زغالو زیاتو مونږ ته زینو تجارانو دا هم ویل چې د ایران نن مونږ ته دومره ټنا دومره لکه ټنا اوردر راځي د ایران هغه اوردر مونږ پژن نو وریدلای ولی دغه دغه نړیواله کچبند وزارت معدن دا نړیوال مارکیټ سر خبرې اترې نشي کولای هغه وزارت تجارت د چې بيدوي کی هغه او طاقت تجارت د چې بيدوي کی نوید لپاره مختلف ادارات باید یو بل سره همغږي ولري اوس فرض مثال دا اوس چې کوم پروژمنه اوس کار کیږي مثلاک اوس کدمه سائنک پروژمنه کار کیږي په دې کې چې څومره وزارتونه باید دخل شي هر وزارت باید خپل پلان گزاري وکي هر اداره باید خپل پلان گزاري وکي دا سنشي کېدلی چې یو وزارت د معدن د د مسو د استخراج لپاره سره پلان گزاري وکي او پدې رغه ټاو تخنیکی کچه د مکمل پلان تطبیق مګر منور وزارتونه ټوله فلج یا به کی خبر نه یا اس همغه غینه یو سره شوی یا په مجلسو کې ناس دی <applause> ولی اغه پلان چ لازم د غینه د کړ دغه مست جدید د چ استخراجی د چرتزی کوم مارکیټ تزی <applause> افغانستان کې ضرورت شته خرچه افغانستان کې ضرورت شته نو کوم چې مونږ د سی فابریکی جوړی کړی دی چې د دې مسو ضرورت پېښي خام مواد د مسو د مسو د مسو په حيز د خام مواد له استفاده شي نړیوال مارکیټ کې د مسو د بازار موندنې لپاره کوم ابتدایي کارموندګه کړه د چ موږ ډایریکټ پروژه د استخراج ته زو کچې ته موږ استخراج ته لاړ سوال ته موږ هم همغږي نه کړي ناس ته مني کړي مارکیټ مني وته موندله د رضا الله صاحب کور ودان رنجبر صاحب تاسو ته آه... راځم را به شو د تو څومګ ډیر فرصت لرول پرې باندې خبرې کوو شو دلته او تلایي فرصت پلاس رغلې امنیت ده پانګونې لپاره ځمينه برابر ده خو یو خاند چوز هم افغانستان اور سره مخامق داغه د نړیوالو قیودات او دا چی اوس اسلامي امارت پر رسمیت نه دی پیژنلې ستاسو له نظر او سبا ایدوشي چې ترڅو یوازې چین نه یا غیوانو چوز دلته پنګونې کوي په افغانستان کې موږ نړیوالو بازارونو ته هم ارتيالرو دغه بازارونو ته صد الدولار وای لاره پیدا کړو صد الدولار وای ل نړۍ سره خپل یاړی کیخې کړ تر څو دوی هم راشل ته پټاډا سره پنګونو کی افغانستان هم په اقتصادي پلاو په خپل خو دريږي تاسې خبر صحیح ده د دقیق خبر ده دا ډېر تکرار شوې ده هميشه په صحبت سره ده بیا وزه ده خبر بلې مونږ باید پر رسمیت او پیژندل سو مونږ هميشه له دنیا نه غواړو لېس ملاله متحد نه غواړو له هر مملکت نه غواړو چې مونږ پر اسمت کوپیږنی مګر مونږ د ته خپل هیڅ نو اقدام نه درکړای هر خواهشات سي دنیا لري مونږ ویل چې د قاړو مونږ اغه کړی دي ان اغه کړی د کومو لکه چې ما غوښته اندغه خبرم تکرار کړی ده کله موږ نه فراګیر حکومت غواړي مونږ ویل مونږ فراګیر حکومت لرو کهلمنګ له تحصیل دی جنکیو دی خزوکار غواړي من غوايي موږ د ته خپل انونو لرو پاینده نې زه واکه دا قانون شروکاو او کهلمنګ له تروریزم سره د اقدامات هغه غواړي من غوايي چې د موږ له خاور نه هڅوک ته دی نه هیڅ بلې یوازې کله موضوع نه همونه وزو رنجور صاحب مهرباني ولی ولی موږ ولی دنیا نه قبلې ولی نه قبلې دی د دلیل باید پیدا شي والد تروریسم تهدید دمنګ مساګه نه قبله یې په هر خپل صحبت کې دی وی جبر رئیسان صدر اعظم د تکراری چل افغانستان تهیدید دی نه درفسوي حتی ازیاتی روسیا دی وايي چین دی وايي د منګ د مرکزی آسیا هیوادونو دی وايي نور دی وايي ولی دی وايي یو ورینه دور نه چمګ څاډه خراوه به تلري چین دفرقابتلری روسیا مګای به هم په خبرو کې دا تکراری مده 10 غره چا مو ته تکرار وکړه منګ په دا دوسرے خینوداګه موضوع حل کوچی ولی تکرار دی هغه شیث ته موجود دا هغه په دې تو قناعت ورکو یا هغه ته هرکو اندغه فراگینه حکومت منګ نو یو سره کسن امریکا وايي هغه په خونی ډالمران بیا بیا حکومت ترسی نه در به د حساب دی او دلنه ووزی ټول باید طالبان نه ټول باید مولا صاحبان نه د تاسلکی خلک وایي تاسې د پوي خلک وایي راسی هغه زه ورته چې په اسلامي امارات وای چې اوس موږ مسلکی کډرونه هم له مسلکی کسان هم له چاغه اوازه اسلامی امارات خړ دیني یا چارواکي بلا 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 د ډیر خیلورو دیت په مخ کې ورکړ سي چې دوی کار کوي دوی متعهد دي دوی په فساد کې ورشته نه دي دي په دونکو مسایلو کې نور هغه نه دي ولې منه ولې د ټموکی دي نه ورکو دا باید ورکو چې د دنیا خپل پټ سي وټو خو یو چې موږ فراګیر حکومت نور موږ باید خسو د د مکتابونو د پونتون د جره کوټه دروازه ډیره زیاته مننه رانځبر سپوره ده خو خلک به تی کفیل دي ته څنګه چونه په لانو ردیتو د سنجو کور ودان کور ودان خیر وسه دغه ترونه کومه کومه لخل منابعونه سې استفاده منو شکر تشکر ډیره زیاته مننه ستاسو زې سپراځو دي ته پرسته وخت کم لرو ډیر لاند غوړ مستاس جواب ولا رمه هغه د چوز څړول بیت اړیکه ورغه ولشي تر څو په سیاسي اقتصادي په نورو بیلابلو برخو کې لوټول نړی سره موګه په بیلابیل برخو کې هم همکاري ولرلی شو همغوی دلتراشه پهنګونه وکړي بسم الله الرحمن الرحیم البته د ټولو دغه سیاسي اقتصادي یا اجتماعي یا اکیډمیک سایت کې لنډی سره د اسلامي امارات ثغ را ثغ اړین او ضروري د حیاتی د باید چې دا تر سره شي کوم ګور البته دغه تر رسیدگی په اقتصادي یا سیاسی اصلن بایات چله کمنګه څنګه تعریف داسلارو چې بای د اقتصاد او سیاست سره یو ځای نسی اما د نړیوالو د غزيتای چې افغانستان سره دائم منډه دا چلندوی کی چې اقتصاد د سیاست سره بیخې او ځای کړي دا او بار بار افغانستان باندې خپل اهداف یا خپل فشارونه دویل اقتصادي خواره ولي اما د دغه سره د تاګراتاګ یا دغه دغ مسلې هل اول دایمن اسلامي امارات هم باید دغه خپل استازي یا خپل اغه تخصصي تخنيكي خلک ټيم جوړ کی باید ترڅو پوري په دغه ارسا کې دوی وکوري چې آیا نړي لنګڅ غواړي د نړيوال مشروعيت ته د افغانستان نه تاګ په شکل دی یو کلی لکه کلی کې یو کور چې د هر سنو وېستل سينو په دغه شکل باندې چې هغه کور به بیا نه سیاسي نه اقتصادي اته په هیڅ معاملې کې بدغه کلی نس یو ځای کې دی نو افغانستان ته دغه ستونزو دی حالت د پارا د اسلامي مراتو کومات لخوا بای دور ته دوی ته خپل ځانګړي ټیمو ټاکل سي تر څو پوري د افغانستان د کلټور په اساس او د دوه غوختنې چې زمونږه ملی لکه زمونږه رسم رواج زمونږه کلچر سره په ټکر کې نه وی او څو بعد د غوي هم ومنل سي لکه څنګه چې په سیاسي ډګر کې دائم من افغانستان لخوا نه دوی ته غاټي جوابونه ورکول سوي دي دا باید ضرورت و چې ورته ورکول سي هم په اقتصادي اړخ کې بعد موږ اوسین یعنی تفاهمې ل دغه سره باید چې او ومنل سي د افغانستان او لغې خو ان شاء الله ځلان سپ په فکر کې ستاسو هم لړ نظر غوړم فهم دی اره د ملي پروژ په منطقوي شکل کې کله چې مونږه عمل تزو صحیح تزو تدبير تزو نو چون پروژه غټي دي او هغه غټي پروژه زین نور مشکلات هم راېجاله ایجادوي خصوصا همسایه هوا دونو ته په منطقه نو د دې لپاره ټول نه خو وړانديز بداوی چې مونږه هغه سوق چې مونږ ته خطر واقع کې دن کې وي یا مونږ ته خطر جوړون کې خلق وي یا هوا دونه وي اګه په ګټو کې موږ مشترك کوم کچیرته موږ په ګټو کې را مشترك کړو په ګټو کې را ګټ کو نو بیا کولای سوچي هغوی هم خپل ځان وئني په زینو پروژو کې نو بیا کولای سوچي دا پروژه ملک کنه منطقوي کې چې ته وړو او دغه ګډ اهداف د ټولو مشترك سره به ها خطر په ګټه باندې بدلیږي دا ځيته باندې نه دا ټول نه ودو نه مننه را چې فرونه تراغلې درنو کتون کول تاسو هم نه نه کوو تر بیا هې چارې